ملګرو دغه نوی نظم د پېښور په یاد کې نو ټولو پښتنو ته دې په پښتنه مینه باندې ډالۍ وي. د نظم عنوان دی پېښور په وینو سور. پوښتنه وکړه د خپل قام د ګلالو صاحبه، راشه لږ وګوره نن حال د پښتنو صاحبه. په دغه حال به یې د سرو کاپیرو زړه وسوځي، په ژړاګانو به یې د سترګو نه باڼه وسوځي. په دغه حال به یې د سرو کاپیرو زړه وسیزي، په ژړاګانو به یې د سترګو نه باڼه وسوځي. دا هغه خلک دي چې تا ته خپل عزت درکړی، نن که څه یې نو دیو تا له خپل عزت درکړی. حیران حیران یم چې بیا په وینو سره ولیدي، په ډک بازار او په جومات کې خلک مړه ولیدي. حیران حیران یم چې بیا په وینو سره ولیدي، په ډک بازار او په جومات کې خلک مړه ولیدي. زه یو فقیر درنه ګیله کوم ستا ورته درځم، ته خبرې زه چې دیر نه پېښور ته درځم. زما په لاره یو اتیا ځل تالاشي شوي وي، زما په شان په امن مړ د هر سړي شوي وي. زه یو فقیر درنه ګیله کوم ستا ورته درځم، ته خبرې زه چې دیر نه پېښور ته درځم. زما په لاره یو اتیا ځل تالاشي شوي وي، زما په شان په امن مړ د هر سړي شوي وي. خو ډک بازار او بیا جومات ته ګولۍ څنګه راغله، چې د بمونو ډکه شوي جولۍ څنګه راغله. بس دی د خدای دپاره مونږ باندې لږ رحم وکئ، ستاسو دا سویم ځل شو قسم دی مړه شرم وکئ. خو ډک بازار او بیا جومات ته ګولۍ څنګه راغله، چې د بمونو ډکه شوي جولۍ څنګه راغله. بس دی د خدای دپاره مونږ باندې لږ رحم وکئ، ستاسو دا سویم ځل شو قسم دی مړه شرم وکئ. مونږه د ځان نه په تا ډېرې بروسې کړي دي، د ملک واکداره تا په مونږ تشې نخرې کړي دي. هسې نه لاسو نه یوه ورځ د هتکړې ماتې شي، په دغه لاسو هسې نه چې د چا خولې ماتې شي. مونږه د ځان نه په تا ډېرې بروسې کړي دي، د ملک واکداره تا په مونږ تشې نخرې کړي دي. هسې نه لاسو نه یو ورځ د هتکړې ماتې شي، په دغه لاسو هسې نه چې د چا خولې ماتې شي. دیانه هسې دې دیوال ته خپل مازغه خراب کړه، دیانه هسې دې دیوال ته خپل مازغه خراب کړه. لیونیه په ژړا دې خپل باڼه خراب کړه، لیونیه په ژړا دې خپل باڼه خراب کړه، لیونیه په ژړا دې خپل باڼه خراب کړه.